د مشرانو په اجازه باندې به تشیرونه وایم چې دا د حق د عقیدې خلک دي نه مري، دا د حق د عقیدې خلک دي نه مري، د بابا د نظریې خلک دي نه مري، دا د حق د عقیدې خلک دي نه مري، د بابا د نظریې خلک دي نه مري، چې په زړه کې ستا مینه وي خالقه، ستا منونکي د سجدې خلک دي نه مري. غزل ویمه چې انسان انسان وجني د ظلم انتها څنګه وي، انسان انسان وجني د ظلم انتها څنګه وي، فکر کوم له دې نه رستو به دنیا څنګه وي. او زه خو راکټ، زه خو ټوپک، زه خو خنجر پیژنم اشنا صاحب، زه خو راکټ، زه خو ټوپک، زه خو خنجر پیژنم، زه په تیارو کې رالوی شوی یم، رڼا څنګه وي. او زما قاتل ښه په ښکاره ګرځي سرکاره یاره، حیران سے زما قاتل خب اخکارہ گرزی سرکار یارا، حیران پدی مستا قانون کی بس ازاد سنگوی. او مونگ ها خلق چی مدا می جنازی پوگو، مونگ ها خلق چی مدا می جنازی پوگو، دارا نمو پوکتا چی ساس سنگ گڑا سنگوی. او گل گل وطن تا بی بم چار اوڑو بارود چار اوڑو، گل گل وطن تا بی بم چار اوڑو بارود چار اوڑو، بادار او آیا وطن سر وپا سنگوی. او اسیره چرته چې رښتیا ویل د مرګ سبب دی، اسیره چرته چې رښتیا ویل د مرګ سبب دی، ته راته ووایه چې هلته به رښتیا څنګه وي. یو کلام بهیم رومانی کلام دی چې دور څه داسې و چې بې روپو یاری هم نه وي، خو غریبي ډېره وه، مونږ سره روپۍ هم نه وي، او هسې وزرې به دې ښکته کله پورته کړلې، ته لا ماشوم وې، ته زمونږ د سیالۍ هم نه وي. او ستا فرمایش و ما پوره نه کړو، بخښنه غواړم، په جنګ ځپلو بازارونو کې والۍ هم نه وي، بېګا مې ټوله شپه ستا یاد سره په جنګ تېره کړه، بېګا مې ټوله شپه ستا یاد سره په جنګ تېره کړه، خوب راله نه راتلو، ما سره ګولۍ هم نه وي. اسیره ما چې درته وکتل په مړاوو سترګو، د زړه په غم شوې، بیا د نورې زندګۍ هم نه وي. ډېره دې خوند.